امام برتمی میرے کی دال حسن الحسین میں لبنا حسن و حسین دا زامن و کرال و دعا فاطمہ من النسائے فاطمہ چکم دا دا, خزو کیوا دا رالا و وا دارال ودا علی او سیدنا علی دیرو اختو انفسنا زمن مر مرگری ولم یکن عندہو احد اقرب نسبن من منحاؤ جو لو بانے غور دی زبان ورست پوئے تھا دے کے اہل نصب پکار دی پلوان پکاری رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم قریبی تو دغ وق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرا دمرا قریبی رشتہ دار نو سہو پا دنیا کے خاص جفلانے صحابی یا فلانے لور فلانے لور دا نہ دا پتہ ہو لگی ته دا خو لاګیا دی ریج فلانه پګی ته ونوي فلانه ته ونوي نو سوال لای چې هغه فلانه فلانه ژوند دی نو دا د نو هجری خبره ده ته 3 حل دا د 3 هجره مسئله جوړه کړه دا بیا غداوی چې دا پن سب کے رسول الله صلی الله علیه وسلم ته زیات نز دی او هم الذین ادار علیہم القسا او دا کم کسان چې یاد کول پدې حدیث کې دا هغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پدې ساده راغ کلو او فرمایلیو اللهم ها اولائے اهل البیت دا حدیث ده د ثنا ترمذی روایت کې سم مساله نو خلک غي پور نه ختی ده لکه دا او د صحیح مسلم روایت صحیح مسلم روایت موضوع نه ای و المباحله انما تحصل بالاقربين الیه مباهله نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ کے پکارو اغتا اقرب پلوان دائب نے تیبی نکلی جل چار صفحہ ایک سو اٹتیس کی ربیا ام سلورم جل کے صفحہ ایک سو اٹتیس ایک سو انتالیس کے لیک تفصیل سر خبر گئی آیت المباحلت نزلت صنعت عشر عام الوفود نو حجری کے دا, دا آیت پدے کے پد دس ہجری کے نادل شہر تیبیت حفظ داغاف دے دا علم سومرده دا هغه څوک پدې پوي چې هغه د سلف صالحین کتابونه کنګال کړي هغه انسان چې هغه د ابن تیمیه رحم الله فتاوا قدره قدلی ټول فتاوا 3738 جل د ما په خیال ته د بل کتاب ضرورت نه پیخی اړې جامع مان عالم ده هغه وی چاېت د مباحله 10 هجری کې نادل شوی زمونږ صاحب شوی په 3 هجری کې نادل شوی ابن تیمیہ قابل عالم او کنا حکیم فیض عالم صدیقی عالم مقابلہ ہو گیا پھر تے دے زمانے چکم مبتدیان دی پسند خلق اغی ابن تیمیہ شیخ الاسلام نہ ہوئی کہ ایو خپل کتاب کے لکھ لی دی چا دے شیخ الاسلام ہو اینا کافر کتاب سٹ مونسر بڑا ویگا سڑ اس نذیر روزو کے مرد ان سماہو بشیخ الاسلام فهو كافر لا موجود عرب فوتول کافر دی آئی ہوئے ابن نو یہ بھائی علیہ السلام وہی بس مولا مولالقاری رحم و اللہ خپل مرقات کی لکھ لی, لی شیخ الاسلام ابن تیمیہ او شیخ الاسلام ابن قیم دا چکم دے من اولیاء اولیا دا دے امت اولیاء دی نام دی دلتے دکھ تل دیر دی دی زیاد کہ سلمان دے مولا ملا لاری چکم دے دو ابن تیمیہ ټول کتابونو کې د کټ لیکه ونه کټولې ګټلې او ورته هم کافر وایله دا دی خلکو په چیندخ مثال دی چیندخ په لټو سور شي کشمیری ولې لکه ځان ته وګورې خبره ته وګورم ابن تیمیہ انسان دی غلطې کوي خو هغه مثال نشته حافظ ذهبی ابن قیم دواړه لیکي چې ابن تیمیہ په خپل سترګو د خپل شان ځان غونده عالم نه دی لېلو عالم نه نور غلطې خو هر انسان کوي خطاغ نے کی گئی غلطے کی استدلال کی غلطے کی داخل و لمہ قد وفد و نجران ولم یکن للنبی صلی اللہ علیہ وسلم قد بیا من ہی اللہ العباس اسے خبر پوری پدس حجرے کے درسول اللہ علیہ وسلم پتر یا اترو عباس اس عباس سے کم دے لم یقم من سابقین الین علی راغواڑی و عباس نہ راغوڑی یا علی را ولی عباس نرا ولی ولی وجدارات عباس سیب سی کم د اصحابون ولیون نهونه او او پجنګي بدل کې کافرو مشرکان تر اف نه جنګي دو د دې له ها سره کم رتبه چې سیدنا علی وا هغه د سیدنا عباس نشی کېد بیا مخه لګوی دا سم ته مې کیسه لیدي مونږ ډېر سلیدي وکاست خلګو ویني ولا كان به اختصاص كعلي واما بنو عمه فلم يكن فيهم مثل علي دا رسول الله صلى الله عليه وسلم ک نور د ترونو زامن دی نو پای ک د علی مشان سوق نشته په دې لحاظ چې رسول الله صلى الله عليه وسلم د هجرت پښپوانه پخپل کټ باندې سوق پروې خو هغه سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ او دا شی وا چی اگر تا فرمائی لیو چی انتا تا زمان رستو داسے سی لکسنگا چی حارون دا موسیٰ نرستو جو جنگ لیتو تو, تو پری خودن دے خفش ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورطا فرمائی لیتا زمان رستو داسے سی لکا حارون چی دا موسیٰ نرستو لیکن لا نبی یواز ہے حارون خو نبی لیکن تا نبی نہیں خواہ علی هغه شخصیت چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خپل پسندېدل ورسيده فاطمه په نکاح کې ورغړا علی هغه باندې ادم دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په پروروش کې لوي شه او علی هغه څوک دی چې هغه په ماشوموالي کې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان راوړل او وளோ کې ډټول نمخ کې ایمان علی راوړل دا صفات خو ثابت دي ګنه کړه دا امر ورغدي دا ثابت دي او ماوه کې تاسو ویلو تاسو ټولو عالی شي غوام تبري او سیرت هم بریلیا ان تبري دوپله وخه لګیا اوس پکار شي نه کې خلق پکار دای چې شي زګي جواب اوس نه ني سيدنا علي زمونږ دي سیرت د نبی زمونږ دي سيدنا عمر زمونږ دي سيدنا عثمان زمونږ دي ابوبکر صدیق زمونږ دي که سنیا له دې چې وی دي سیدنا علی ملکوت نا عرد الوال د فاطمہ ناوری عورد سیدنا حسن و حسین ناوری عرد لیکن لیکن بلفاداس جاتے ہوں کہ تپوستے ہوں کہ وہی بچے رسول اللہ سلمد نہ دے رقیہ پیجنی نہیں نے امک السوم پیج نہیں زینب پیجنی رضی اللہ عنہ نہ یہ سوک نہیں پیج د فاطمہ خاون سیدنا علی پیجنی خود سیدنا زینب خاون دے سوکنے پیجنے د رقیہ او ام کلثوم د خاون چا د پد نشته چمن هوا او دا خوشی اعلان شو ټولګه تا پکې ته شې عمر از راغخ درنګ حسن او حسین پیجنی لیکن د زینب او د رقیہ اولاد نه پیجنی خدا ته شېع رخ د دې خلاف ونګړ مخک کار شروع کړو وباس دا زمون د خلکو مزاج داري چې خپلم کار نه کیو بلم کار ته نه پريت په دیمه یو سوان د 15 کراسه اغستو وباس بیا خلکو بګه لنجوړه که ما خپل کار کا زمون د خلکو لري دیو مزاج دی هر سړی بدا کوشش کوي چې تمه پسرش تمه پزې ورې درش یوسلیل لا علم ورکړې پوهې ورکړې دا کتاب ور سره شتري او پي پويږي نو تاغه په سیرال سره تاغه په سره لیدل شي وداهار یو د خپل تنظیم درخ کی چې موږ سره شامل شې چل وشی زبامي نه ما تو ماموره ز په خروه امارت کوه منخر نه یو تاسو فضلګار جوړ کړل هر ځای کې دال انجدا چې یو امیر پګار د امیر چ راشه بیا وس چلګي بیا وې یو سیکریټری پګاری بیا وڅهلی یوب خزین پګاری نو بیا وڅه گئی په میاش کې او پیسې جمع کې او پیسې وڅر تدې مرکز دلته په مقامي تور سرکار نشه کولی مرکز ته جرال شین سپکې امیر صاحب جب تدې بس پاکستان کې تنظیم سازيده غفيده ته دین سرکار څوک نه کوي یو مقرر ک تقریر لذی پتا څه پته نشته ده 50 50 60 60000 روپیا دا مقرري نه خلک در خلینا زګونه غردای کړه کړه یو لاس وي او کله بل لاس وي ډیر ښه واځي لیکن دا الله په فضل پېس خبره کې اثر نه خې ایو ځدا کړ تر الله فضل له ته دا پیسې په څه پته نه لګي چې حلالي کې حرامي کار کوي بے تنظیما کوي تنظیم یې ضرورت نشته دا سیدنا علی یا دا غدا نور مرگری دا پیجندل پکار دی اور اصل حقائق خود الغالی. تو دیوئی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بنو اعمام جیو اما بنو عمی ہی فلم یکن فیہم مثل علی وکان جعفر قد قتل قبل ذالک جعفر بن ابی طالب دا سیدنا علی رور وفات و فائنل مباہلہ تکانہ لمہ قدمہ وحد نجران سنه 310 او 10 وجعفر قتل به مونا سنه 70 <سَمَانِن> جعفر چې کوم ده اتم هجره کې مل ده او دا چې کوم ده داراغلی دي په نه میا په سم هجره کې نو سیدنا جعفر په کی عزت نشتا تب یال کی چه وکونی تعین للمباحله از لیس فلقارب من يقوم مقامه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم رشتہ دار جون دي دي نو پایې کې سوګداشي نشتره چې هغه د علی قائم مقام شي وهي مشترکۃ بینه و بین فاطمه والحسن والحسین ذا تعلق ذا شریک د ریټور پمیسکی بیا وی چ لئی صد من خصائص الامامه دقیق در رسول الله صلی الله علیه و سلم داراستل سیدنا حسن حسین علی و فاطمه رضی الله عنهم نو شیگان سوی دای په امامت دلالت کوي چې امامت مسوک چا کی عالم امامی ا مامه په ته وی وی چ نا د په امامت دلالت نه کوي زکات فائن نا خصائص الامامت لا تثبت السائے خز امام نشی کہہ دے گا وہ دیہیث کے ہو دس دا فاتمہ زکر لہادا دا آیت پسائے سمامت وا نے دلارت نے کہارکھی چلا کے لم یکن این دا کا فاطمہ پاتشورا خبرہ دادی سوڑی ملی گلی د رسول الله صلی الله علیه و سلم خو یو لورنوا مونږ به وایو نو سلوور لونه دا اهل رفض کتاب دې شیګانو کافی کولې نه ورته وي په یوه کې لیکل دي چې سلوور لونه دا دا موجوده حسین کارګې د رسول الله صلی الله علیه و سلم د خدیجه نه سلوور لونه یې لیکل کېل دي کافی مو قراحه دې وتاسه خو هم کتاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لم یکن عندہو ازاک اللہ فاطمہ فین رقیہ و امی کلسوم و زینب کن نا قد تو فینہ قبل ذالک ذکاہ چیز رقیہ امی کلسوم و زینب دا مخ کے وفات شیئے دے, دے سیب تا تاریخ معلوم دے تدا اعتراض مکڑا دے کہ نور نورا تا دا لاپا دا نیچ نا یہ کتاب تو رہا اینما دا حسن و حسین لانه لم يكن مما ينسب اليه بالبنو وات سواهما رسول الله صلى الله عليه وسلم پریمدان په هغه داغي اولاد چیکم دے اګه م اولاد دے رسول الله صلی الله عليه وسلم خپل اولاد خو پیدل نه دے ټول فاطمه ناری نه او د سید فاطمه اولاد چیکم دے دیتا اولاد دنه وی همو خصوصیت دے د رسول الله صلی الله عليه وسلم او د سید فاطمه دا تشیع نه دا تشیعیت نه غلط وای خرخ اولاد د سیده فاطمه اهله سنت والجماعت د اولاد رسول الله صلی الله علیه و علیه ابناء نه کی سوق دي ابناء نه کی سیدنا حسن او حسین را بیا ویته فند ابراهیم ان کال موجودن ابراهیم د نبی کریم صلی الله علیه و علیه خپل زو د ماریه قبطیه بچي هغه د وخت کې موجود دي لیکن از ذاقفه هو طفل لا یدا عطف الاول پہلا خلک او حسن او حسین ته همدي درش په گو کالو تو دیګ را غخته شو غنه را غخته داګه ابن نو عتفلو دار ابن تی بیا کمالات دل 4 صفه 140 کې لري نو پته څو لګی دا پته داول لګی دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم آمدګیخ دا راک آمدګیخ کاراګه اجازه تیارې مطلب یو سوال راځي غدای چې ام سلمہ رضی الله تعالی عنها هغه مراله د صدر لاندې دوه دې دوه کوشش وک رسول الله صلی الله علیه و آله فرمایل تر ساده نه بارش پدې باندې پدې علماء ور اور لګیدل اغه وجه دا چې حدیثونه د استاد نه ولې نشر هغوري خدای خپل کوپڑے کې تشیعانو خلاف مواد پراتی نه بس هر شی داږي غوړي اوس ميو لګیا د منکر حدیث اغه دا وی چې دا ټول عجیبي साजिश ده پرویز وایي سره تای ایرانی साजिश ده څنګه ایرانیان دي چې د ان دی. دی قران په دګي نه ته حدیث په دګي اومته مسلمان ټول الله سيودره

ته پخپل زه صحیح و ماخذه او ته په هلې ویت کې داخله خو په خو خره کې سوچ نه غي خو داریت ما سره په دې کې دلته کې عالی ده ته ساده لا ده استاد عالی سره سره اشتدا د تا داري لا هغه سره دا نکته نه ویم دا مولا اشرفي 탄 وی لیکل چا دا هغه سده نه هغه تسلیمې دات رسول الله صلى الله عليه وسلم خذا د ام سلمہ ده وار کیف د حدیث کې د ریفس سچینه نشته دا 100 فیصد صحیح حدیث نه مباهله شي نه دا کوم مباهله شي نه دا به کتلې وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا څوک څوک راولي بلکې आवाज رسول الله نه بلکې ټول صحابه کرام به ان شاء الله راوتوي د خپل بیبیانو او د اولاد سره دا که قران ابنا نه ابنا نه ویل پیغمبر جمع نه دا کوم ویل دا امادګی غخ کار کړ دا تیار هم دی سیس تا خوږی ته پاتاو لګی راچدا سې نبی دې او کوم غوته مونږ تਵਾ کېږي آیت خو په دې حل شول تلته یو بل سيزه مورخ غټ غټ کتابونه دی لکه تفسیر در المنصور فتو القذیر د شوقانی নবাব سیدا قسن خان تفسیر الفت البيان د رشید رضا تفسیر المنار د شیخ القرآن غلام الله خان تفسیر جواهر القرآن ما سفیل کلی داږي ارې ټوله دلته یو حدیث لیکل دی او حدیث اصل کې تاریخ دمشق القبیر کې دی ابن عاشاکر چورته وی جلد 39 صفحه 177 کې چې کړه آیت نازل شدا کوم چې موایو فجاع بی بی بکر ان و ولدی هی دا سنیا طرف نه جواب ده انده حدیث ته چا غني تشیع غا نو غني جواب ور کوي والله او جواب په دروژن روایت ور کوي دا کم زیاته خبر اور وسید نواب صدیق حسن خان وکې سره لويس سره فتل بيان دا کتاب د نړیو لیک شيخو القران غلام الله خان هم سره وکې سره دا. دا کتاب چاپ کيده دا له لاہور کې کافی وخت شو دغه یاد چیرې درغل ملته هغه زمانه کې د کتابت شو سمرا کالو شو دل زموږه سيبو وه چې دې کتاب باندې ته نظر واچو نمایه سونه نظر واپو واچو دا غټ غټ لیکي کنه دا سي دې دا غامره کاغذ دې میزمره پهغه غټ غټ لیکلې او تقریبا دمره پړې داغه پرتوا ماته چې پدې ته نظر واچو ان ماته دې کې اوس کې او تا دا کتابت کړه تا وی دا کتابت نه وی کړه موږ بهګه سکار کړه او زه یو حل لږه دا کتاباسو ګوره کتاب او الی کے بارے ملاحظات ملاحظات منه اغه سوزونه چې قابل اعتراض دی په دې کتاب کې جواهر القران کې بشمیره غلطی دی ته حدیث دا سوزونه پری دې دا د ما استاد دی دا د استاد استاد شیخ القران غلام الله خان دا ما استاد دی قران مجید ما هغه د وځ له ویله صحیح مسلم استاد دی زمان استاد محترم شیخ عبدالسلام سے استاد دے گا یہ زماں استاد دے زماں استاد دے لیکن دی کتاب کے خطاگہ نہیں دیا تو سعید بن حاتب واقعہ بن خاطب تب انگا غلط ہوا جواہر القرآن کشتر ہے وہ غلط ہے لیکلی حدیث موجود ہے تب اس مزاج پوشے ہوئے دین بچ کا افراد میں بچ خداګفرات بچکی دین چار خپل شي دین بچکه دین دادس دا علاوه رضی الله تعالی او واقعا دروغ ده سالبا انصاری صحابي ده بدري ده هغه ته نسبت کید ارتداد امانه ده زکات وی ده دروغ وای صحابه کرام باندې چکم جایز ما اغست راي کې دا, دا تفصيل سروالي کېږي خدا کم نهونه چې ما واغستل دي حديث پیش کیدل تکي چا بي ابي بکر و ولدي و بي عمر و ولدي و بي عثمان و ولدي و بي علي و ولدي ترې جمله مطلب ادارې 14 کې خبرې جواب وشي دا ټول خلفا راشدين چې ګنده خپل وجي راوړل توه جناب دا روایت موجود ده دروځن روایت ما پيش کړه تو دیر راوي سيد بن عمبسه عطا ابو عثمان خزار وې امام يحيى بن معين و علي بن حسن بن جنيد وې دا كذاب و مدا کذاب روایت موضوعی ته صحیح حدیث مخالفت مګو خ خیر هدای جونګ ولا حدیث پیش کولا ورکړنه مشیخ دا د صحیح مسلم روایت ماله دvem دات دا په دکیوبل راوی ده هغه ته هيثم بن عدی وی داغه باره کې امام یحیی بن معین وی کوفی ده ثقانه ده کذاب ده ابو حاتم رازی وی متروک الحدیث ده او داغه حیثیت د واقعي غونده امام احمد رايدار چې واقعي داغه تاریخ سيدونه حديث سيدونه